درود به دوستان گرامی، امید دارم خوب و تندرست باشید. من در این برنامه دو مورد را به نشر می رسانم که این دو مورد از جمع ده ها مورد شواهد و اسنادی است که ما را به حقیقت طالبان می رسانه و درک می کنیم که حقیقت طالبان چی است. یک موردی که به نشر می رسد و سخنی هست و دیدگاهی هست از یک روحانی و مفتی پاکستانی درباره پنجشیر و افغانستان، و در این ویدیو شما خود ببینید که این مفتی پاکستان چی نظر دارد. طوری که همه می دانیم افغانستان فعلی که زیر سلطه طالبان هست در واقعیت امر یکی از ایالت‌های فدرال پاکستان است. پورے افغانستان کا اسلحہ تو توڑ تاڑ کر گئے، مگر یہاں سارا محفوظ رکھا ہوا تھا جو صحیح سلامت ملا ہے اللہ کی فضل سے. وہاں قیمتی پتھروں کی کانیں ہیں جس کا خریدار فرانس ہے، اور احمد مسعود فرانس ہی بھاگ کر گیا ہے، اور اس کا باپ بھی فرانس ہی جایا کرتا تھا. ان کی امیدیں ٹوٹ گئی ہیں، شر کی جڑ کاٹ گئی ہے. اور تو اور ایران بڑا پریشان ہے، مظاہرے ہو رہے ہیں پاکستان کے خلاف. 40 سال پاک فوج نے وہاں پر کفر کا مقابلہ کیا ہے. اگر مجاہدوں نے اور پاک فوج نے وہاں اس کا سر توڑا، تمہاری عزتیں بچ گئیں، تمہاری بچیاں بچ گئیں، تمہاری مسجدیں بچ گئیں، تمہارے مدرسے بچ گئے، تمہارا قرآن بچ گیا. یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے. جو احسان فراموش ہوتے ہیں ان کی بڑی سزا ہے، جنت میں نہیں جا سکتے. اس کے بعد 61 ملک تقریباً کسی نہ کسی حساب سے، ویسے تو 50 تھے مگر کل ملا کر تقریباً 61 تھے، وہ انہوں نے حملہ کیا. ہاں پاکستان نے لڑی ہے یہ جنگ اللہ کے فضل سے، اور جب 40 سال جنگ ہم نے لڑی ہے، جب شکار گر جاتا ہے تو کھانا بھی تو اس نے ہوتا ہے جس نے گرایا ہوتا ہے. اب یہ سارے دم ہلاتے ہوئے آ گئے، ہمارا بھی حصہ دو، ہمارا بھی حصہ دو. اب ان کو حصہ نہیں مل رہا تو چیخ رہا ہے، ایران چیخ رہا ہے. اور کیا بول رہا ہے؟ کہتا ہے پنجشیر میں بیرونی مداخلت ہوئی ہے، وہاں ان کے ہزارہ رہتے ہیں. ان کی امیدوں کا آخری گڑھ بھی وہی تھا. بہت بڑی فتح ہے اللہ کے فضل سے، معجزے سے کم نہیں. و در ویڈیو دیگر کہ به نشر می رسد ببینید که یکی از اسیران طالبان که جبهه مقاومت ملی در پنجشیر بایش مصاحبه کرده و چند روز پیش جبهه مقاومت ملی که هواپیمای آنها را سقوط داد و این فرمانده طالبان و چند خلبان و طالب دیگری اسیر شد، درباره جنگ در پنجشیر چی میگه؟ میگه که ما را فرستادن که بریم در پنجشیر جهاد کنیم، در کابل جهاد کنیم. آیا مردم پنجشیر مگر کافر هست؟ مگر مسلمان نیست که اینا میان در پنجشیر جهاد میکنند، در کابل جهاد میکنند؟ خب دیده میشه بنا به این دو شواهد و مدرک دیده میشه که از طالبان اگر اطاعت هم بکنند مردم، باز هم دیدگاه طالبان در برای مردم مشخص است و قصدشان سرکوب مردم است، بخصوص در جاهای مشخصی از افغانستان مثل پنجشیر، مثل بلخاب، مثل اندراب و جاهای دیگری.
مردم اینجا را میخواند سرکوب بکنند، میخواند جا با جا بکنند، از جاهایش به جای بکنه و افراد مورد نظر خود را تنظیم بکنه در آنجا. و متاسفانه در بلخابم دیدیم که به افراد ملکی آسیب رسندند. استاد محقق در یاد داشتی نوشته که حداقل 10 نفر طالبان افراد ملکی را در بلخاب کشتند و 4 نفر عضو یک خانواده را در لال و سر جنگل ولایت غور کشتند. اینها که هیچ در ساحه جنگ نبود، هیچ در منطقه و محلشان در سر لال و سر جنگل جنگ نبود که کشتند. بنابراین جنگ باشه یا نباشه، با بهانه‌های متفاوت طالبان متاسفانه مردم را میکشه و از بین میبره. و ببینیم این ویدیوی گفتگوی اسیر طالبان را با جبهه مقاومت. زن تعریفی کن. منم حبیب رحمان دپلارم مولی عبدالاحد کنیم مولی احمد جان صاحب کندار ولایت نرغسان ولسوالیه. تاسو د څه لپاره پنجشیر ته راغلي هستئ؟ موږ خو د خپلو ملګرو سره راغلي وو، د دې لپاره راغلي وو د جهاد په خاطر باندې راغلي وو. دې کې بله خبره نه موږ لرو، نه موږ بل نیت کړی وو، د دې خاطر راغلي وو چې جهاد ته ځو. هغه د ملګرو سره کابل ته ځو، دورې د ملګرو سره وخت تېروو. هغه بیا راغلو پنجشیر ته، راغلو پنجشیر کې اخر داسې واقعه پېښ شول. څنګه تیاره مو شو ته وکړه؟ تیاره خو موږ تیاره کې ناست وو، نه یوارې کمین کې، بس تیاره داسې را نږدې شول، ټکان یې وکړ. ټکانو باندې تیاره باندې څو ځایه وو موږ ته د تیاره، یعنی پر سر په ماشین کې وو موږ ته. اخر داسې موږ په دا بیرېدو چې تیاره اوس چپه نسې، اور وانخې، یوه د ګاز ډبه پکښې وه، د ګازو ډبه هغه هم، یو هغه کې مو یوه مرمۍ ومشته، هغه هم سوری شو. ګاز ډبه چیرې وه؟ هغه هم موږ سره سره وه، تیاره کې وه. نو بس د خدای فضل وشي، نه تیاره دورې غزار شوه، نه دورې غزار شوه، نه دغه سپوره اور واخیستې، بس صحیح سلامت پر مځکه کښېناست. زه هغه تیاره کې ناست وم چې یوه مرمۍ زما سره ومشته، زه هغه وخت کې لږ خوش شوم. او نور بیا څوک نه دلته په تیاره کې نه خوش شوي دي، که پیلوټان دي، که نور ملګري وه، ټوله راشه وس په تیارې سره. جګړې پر ما خو موږ د مخ څخه د تقریبا د 4 کاله کېږي چې موږ د جهاد په نیت امریکایان چې دلته راغلي وه، نو د هغه وروسته چې ټول افغانستان سقوط وکړي، امارت راغی، نو د هغه وخت کې هم د ټولو مشرانو موږ ته دا پیغام و چې دا دونه وخت تاسو جهاد کوئ، د جهاد ثمره دا نه وي چې سړی راسي پر کور کښېني، راسي دا نظام وپاري، دا نظام کې برخه واخلي. نو موږ د خپلو مشرانو طرفه څخه موږ دا توصیه سوې وه، موږ د هغه په دغه راغلي. دلته خو امریکایان شته چې جهاد کوي؟ نه، امریکایان خو دلته چې راغلي وه، د مخ موږ دا جهاد شروع کړی وو، کوم ملګرو سره چې موږ ملګرتیا کړې وه، د هغو مشرانو په توصیه موږ راغلي وو. اوس دلته امریکایان نشته، دغه وطن خلک دي ټول، کته کابل دی، که ستاسو ملګری ده، ټول دغه وطن خلک. ستاسو په پیغام هغه طالبانو ته څه شی دی چې د ملکي کسانو کورونه او ځمکه غصب کړې دي؟ دا پیغام خو ما ټولو ته دی، که تاسو یاست، که طالبان یاست. د ملکي کسانو په باره کې نو اسلام څوک چا ته جواز ورکوي چې د دې تکلیف ورسوي، یا ته مشکل پیش کړي؟ مطلق د دغه رقم مشکل لا پیش کړي، د کوره په تکلیف راوړي. په کور کې که زنانه وي، بیا چې په هغه په یو طریقه باندې دا د کوره څه که دی په هغه کې شکمن یي چې دلته خلک څه زما دښمن دلته پټ دی، په هغه په دغه رقم طریقه یې نه وکړي لکه زموږ سره چې امریکایانو کول. داسې طریقه باندې به وکړي چې نه زموږ ته څه عزت د پښو لاندې شي، نه مو یو بل داسې چې سبا لپاره خلک زموږ سره په دښمني کې ودرېږي. داسې چم باید چې هیڅوک نه وکړي، که ستاسو طرف یې، ولې ملکي خلک زموږ تاسو خلک دي، زموږ تاسو د وطن موږ تاسو ولاړ، که زموږ نظام جوړ دی، که ستا نظام جوړ دی، پر دا خلکو باندې جوړ دی، که موږ نظام دلته په چا چلوو، څه شي کوو دلته؟ هغه طالبان چې د ملکي کسانو او د مقامات جبهې اسیران په پیرامونو شاګرد تیلواران او سرکوي کوي، هغه په اسلام کې دي؟ نه نه، دا هر چا ته موږ وایو چې سړی باید چې اسلام او
کتاب مطالعه کی د اسیر لپاره چې کوم د رسول کوم توصیه کړی د باید چې هغه چې د اسیر سره هغه چې اوسي څوک تسلیم شوي خلک یې لکه زه خو چې خپل ځان ته ګورم چې زما سره څه رقم ښه وضعیت کړی دی باید چې دغه زما د وضعیت څخه د ټولو مسلمانانو دا په دې خاطر نه چې یوازې دی زما سره کړی دی باید چې هر څوک چې چا ته اسیر په لاس واسي بس په داسې طریقه باندې اسیر وي چې الله تعالی رسول سره کوم ویلي دي هغه چې باید چې ګزاره وکړي ولې اسیر د خپل اختیار نه دی الله تعالی وایي اسیر ته باید چې تکلیف ورنکوه سي ما تکلیف نه دی راکوه سوی چا سره بس نه د خبرو د لارې نه د لاس د لارې نه د زور د لارې د دونه سفر او مزلونه موږ وکړل د ملګرو خوا دې راپسې دا به تکلیف ټوله ته و چې لږ چابک درځه نه زه موږ ډېر مزلونه نه وکړو پښې مو خوږېدلې انو بیا ما ته چا نه دی ویلي چې هلک در شابک سه یا داسې وکړه یا هسې وکړه انو ډېر ډېر مزل مو وکړي خو بیا هم چا ما ته دا تکلیف نه دی راکړی بیا چې هر څوک داسې وکړي. تاسو د طالبانو مړه شوې کورنۍ ته څه پیغام لرئ؟ مړه شوې کورنۍ ته دې الله تعالی صبر ورکړي، الله تعالی دې هغه بچیانو ته صبر جمیل ورکړي. بیا هغه کورنۍ ته دا توصیه موږ کوو چې بیا چې هر څوک خپل یو کار یو ژوند کوي هغه په یو داسې طریقه باندې وکړي خو اجازه باندې د خپل د کور خلک چې یعنې زه چیرې ځم څه کار کوم هغه کار په اجازه وکړي. زه دا کار د څه لپاره کوم؟ د وطن لپاره کوم، د اسلام لپاره کوم. هغه کار کورنۍ باید چې د خپل خلک داسې دغه کړي چې هر ځای هر ځای پار کار چې وانسته اوسي. هغو کسانو ته چې خپل زامن د طالبانو ته صفوفو د طالبانو صفوفو ته رالیږي چې پیغام لري؟ خلکو ته زه دا پیغام لرم که تاسو چیرې په دا طریقه باندې راستوئ خپل بچیان چې هغه د داسې چا سره چې هغه تعلیم نه لري په هیواد کې د خلکو سره د ملکي خلکو سره ضرر پېښوي نو داسې کشران خلک داسې څوک باید څوک د سپوپو ته راوانستئ داسې کسانه واستئ چې سبا دپاره دا سبب ونه ګرځي چې زه تا زیروم ته راورځه راورسم دی زیروم ستا د زیرېدو سبب داسې سبا دا نور خلک راولاړ شي دا نور مسلمانان زیری د دې لپاره موږ دا توصیه ده چې عام خلک باید چې په دې نظام کې ونه درېږي داسې وم که څه هم نظام خو غواړي هېواد خامخا نظام غواړي که یو څوک وي که بل څوک وي دا هېواد جوړ په نظام چې نه وي نو نه کېږي ټول انسانان دې سبا به بیا غلا هم کېږي چې هر څوک په نظام کې موږ د نظام د مشرانو ته دا دی که نظام که د هر چا په لاس کې وي باید چې داسې کسان په دغه کې ونه ګمارستي چې هغه خپل د کور په نظم هم نه پوهېږي هغه اوس ظلم کېږي د هغه اوس خلک د جذبې څخه کار اخلي باید چې هر څوک ګوره قدر خو وکړي چې دی و د الله او د الله د رسول په لار وپوهېږي چې الله ما ته څه ویلي دي ته نظام کوې زه نظام څه رقم وکړم ته داسې راولاړ شه داسې نظام وکړه چې د الله او د الله رسول څه رقم وایي چې مه ظلم کوه په مظلوم باندې رحم وکړه که چیرې څوک په نظام کې درېږي او که نه درېږي خو دې یو بل نظام در دغه لاندې خپل گزاره کوي هغه باید چې داسې خلک ونه درېږي هر څوک چې وي چې هغه په دغه نه پوهېږي چې اوس نو زه څه رقم برخود ورکړم د عامو خلکو سره د کوم وخت سره اسیران تاسو سره برخود څنګه وو؟ زما خو تقریبا نن به انشاءالله تعالی دوې شپې پرې کېږي دوه شپې دوه ورځې زما خو تقریبا په دغه دوه شپو دوه ورځې کې یعنی که د خوراک د طرفه څخه هېڅ که دوی څه کم شی خپل د ځان لپاره پیدا کړي موږ ته هم راکړی دي که کم شی د ځان د بیدېدو دپاره د تودېدو دپاره ځان لپاره پیدا کړی دي موږ ته هم راکړی دي موږ هم توده کړي یو نو نور چې د دوی په وس کې څه وي هغه موږ سره کړي دي موږ خو یې وینو درې شپه ورځ د دوی سره یو موږ سره هغه هم څه نه دي کړي چې موږ دا وایي چې دا شی د دوی سره ستا یا موږ د خوراک د ته یا د لباس د طرفه څخه وي او قسم د ډاکټرانو مشکل یا خو موږ ته معلومېږي چې نشته دلته هېڅ نشته ساده کور هم نشته یعنې ګورئ چې د ځان لپاره دوا اخیستي هغه یې موږ ته راکړی ده چې دا وخوره د درته په خاطر یا د هر څه په خاطر باندې موږ سره دا کړي دي خپل د ځان لپاره یې اخیستي امیل ته څه پیغام لري؟ پر تامل ته دا پیغام لرم زه الحمدلله جوړ و روغ یم هېڅ مشکل نشته ماته او که د صحت لارې که نور ده ست خلق به دا فکر یا به دا نظرونه څوک چاته وکړي چې دا به هلته وهل کېږي ډبه وهل کېږي به یا داسې ظالمان به یي او داسې به یي هسې هغه خبره خو بیخي د مطلق شته نه که څه هم څوک دا په دا چاته دا خبره کوي چې دا په تکلیف کې به یي یا دی خوش سوی به یي یا به څوک به دا ورته یو رقم تشویش راشي بل رقم تشویش نه موږ مطلق دا اطمینان ورکوو چې موږ جوړ و روغ یو
خیر و خیرات ایداشی لکه خپل کور ته شم سره کوم گزاره کړی ده انشاءالله تعالی موږ دلته مغاشي یو او قسم داسې د کور رقم اصلاحات نه پیدا کیږي خو د غرنۍ دغه ژوند دی هغه خونه هغه رقم موږ ته نه پیدا کیږي چې لکه څنګه چې موږ کور ته گزاره کوو هغه خونه پیدا کیږي په غره کې یو مسافري کې یو خو موږ د ټولو ته دا پیغام دی چې د عامو ملکي خلکو سره غلط برخود غلط چلند دا خو مطلق په اسلام کې نشته نه څوک تا زما سره زیری کړی زه خو داسې نشم کولی چې د ملکي خلک یا تا زما سره مشکل پیش کړی زه ستا ورور ته راکشوم درلاس ستا ورور ما سره دا مشکل پیش کړی دی نه زه تا ستا بچي ما سره دا مشکل پیش کړی زما دښمن دی زه راولاړېږم د هغه پلار راچپه کوم د هغه پلار وژنم دا زما د پرده په اسلام کې دا جواز نه لري او که څوک داسې کوي دا خو نو مطلق نو د اسلام د لارې څخه غلط کار کوي غلط اعمال وفال کوي نو د دغه کار څخه با درود وکړئ.